میدان ته میدان ولی وای چا ته پته شته څوک به ووایي چې میدان ته میدان ولی وای زه درته وایم دلته کې مشاعرې له راغلي وو د منصور صاحب د کتاب مخکتنه وه نو یو شاعر نه ما تپوس وکړو چې میدان ته میدان ولی وای نو هغه ډېره ښکلې د دې ټکي هغه دغه ما ته وکړو وایي چې دا میدان چې کوم دی نو دا په دیر کې په داسې ځای کې آباد دی چې دا داسې ښکته دی او ګیر چاپېره د دې نه غرونه دي نو مای وایي شرابو ته او دان وایي لوښي ته نو دا د شرابو لوښی دی نو د دې ځای خلک ټول خمار خمار دي صحیح ده نو په مونږ باندې ګران دي او دا دا د دوی مینه ده چې په دې ګرمۍ کې راغلي دي او بیت ملنګ له مینه ورکړې ده نو مونږ پرې خوشحاله یو عبد ملنګ ته د کتاب مبارکي هم په دغه تناظر کې دوه درې شعرونه وایم او د قصې غرض مې دا وم چې تاسو لغلی شئ دا زړه مې نه دی خو رښتیا میدان دی دا زړه مې نه دی خو رښتیا میدان دی او د ارمانونو د جړا میدان دی دا زړه مې نه دی خو رښتیا میدان دی د ارمانونو د جړا میدان دی د یزیدانو بادشاهي ده پکې زما وطن د کربلا میدان دی د یزیدانو بادشاهي ده پکې زما وطن د کربلا میدان دی او بادشاه لوبغاړی دی د وخت لتی دی پښتون فوټبال دی او دنیا میدان دی بادشاه لوبغاړی دی د وخت لتی دی پښتون فوټبال دی او دنیا میدان دی ټول اوسیدونکي خمار خمار دی د دیر میدان خو پر اختیار میدان دی ټول اوسیدونکي خمار خمار دی د دیر میدان خو پر اختیار میدان دی او تا چې زه نیمه لار کې پرېښې وم زما جانان هغه دا میدان دی تا چې زه نیمه لار کې پرېښې وم زما جانان هغه دا میدان دی اسلام آباد پورې بدسله وایې اسلام آباد خو د ګډا میدان دی اسلام آباد پورې بدسله وایې اسلام آباد خو د ګډا میدان دی مونږ په تیاره کې هم منزل پیژنو جهان مونږ ته خو صفا میدان دی او دغه څو شعرونه وایم نو ملګري په غوښتنه باندې چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي او په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړې دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړې دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي او چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي نو لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي او دغه څو شعرونه نور چې درې څلور شعره چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې را ګوره خو ور مه خوځوه او لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کېنه وزر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کېنه وزر مه خوځوه ګوزار کوه چې څه جواب یې درکوم ماته د لرې کمر مه خوځوه جهانه گزار کوه چې څه جواب یې درکوم ماته د لرې کمر مه خوځوه دوه مین ناست دي مختصر سوره دی وخت قلار شه د لمر مه خوځوه دوه مین ناست دي مختصر سوره دی وخت قلار شه د لمر مه خوځوه جهانه خلک په شیر نه راپاسي اسې دیکو باندې غر مه خوځوه